د خان په مرګ چې پسکات کې سل روپۍ وموندې یو پوډری لاسونه پور تکړل دعا د پاره وای پاک ربا په خانانو بجاړو را نشي د اختر ورځو کتونکو اوس به مونږ یو نوی شي کوم د لرې ځای نه راغلی دی د کوهاټ اورکځای نه سیمې نه صادق سرګردان ته به مونږ دعوت ورکو چې آرا شیخ خپل کلام مونږ ته وړاندې کړي د لاسونو په پکاږي دنیا ګډ ګډ کې سکوم دی کې دا پروګرام لیدای شي او څوره پښتانه دي او څوره مسلمانان کا په دې مو ژبې باندې پوهیږي ټولو ته د وړه اختر مبارکي کوم او زه به درته پهله یو څو ایکوګانې ویم سه جینۍ د لرې نه نارې وهلې جینۍ د لرې نه نارې وهلې ما بې صادقې جوړې خوښې شولې ویلې ماما د چرګوټۍ حلال کړه جینۍ د لرې نه نارې وهلې ما بې صادقې جوړې خوښې شولې ویلې ماما د چرګوټۍ حلال کړه او راته بله ایکو دسې راته ولاړه وه د وره په منځ کې ما دې ته نه کتل ما سپي ته کتل د چې شي درپ سره ما منډه کړله او بلای کو د سرې مڼې په شان تر سره ځلیدا چې د فلنکوچ شیشې نه سر بهر ک ولا چې ټولی په الټو خچان کم او لیلا د ډېر ورځ وګه ما نن کا مانګي کې پراټې دراوډې پته شګې ډایرانا نه کیږي وا وا زهم کنداس او د یو وده سره مملا مات شوا او ته د دویم وده خبرې کوې د مار خوړلې خو د پړي تختی او تورې بورکې د خدای ودانې لري پکې زړه خزا هم ځوان اخکاری د سړی خوله ورته اوبه اوبه شي ډېر زبردست او اوس د کتو نمبر دی چغې به موالې د ماړو پسې ځکه خوړانده شو د وړو پسې او وګوره بازار کې کترونو ته ښځې هم ولاړې وې سړو پسې او خلکو روډونه او چولې پخې شوې مونږ په سوالونو باندې خپې پخې شوې ګرځوره ګرځو ممبرانو پسې په مزلونو د مونږ خپې پخې شوې او خلکو ته غرونو کې چینې ووتې مونږ د اوبو پسې کولمې ووتې او خلکو ته غرونو کې چینې ووتې مونږ د اوبو پسې کولمې ووتې ګرځو ښځې مسارې د کویانو باندې رانا د شرم نه جمعی ووتې او بله کته یې څه زړې کته ملګرو فرمایش دی څه سپینې راته نه ګوري په تورو باندې څه کوم سپینې راته نه ګوري په تورو باندې څه کوم او خپله مې چې نشته دی په نورو باندې څه کوم او وایي ملایان چې ته څلور ښځې کولی شي منځ کې به مړ کې په څلورو باندې څه کوم او دا یو کیته سه زکه به خونده به مزه ګرځما چې خپل وطن کې په ویزه ګرځما زکه به خونده به مزه ګرځما چې خپل وطن کې په ویزه ګرځما او خدای د امن سپرلې زر راوالي چې په هر ځای کې به خطرې ګرځما او بل کیته سه هر سړی ظالم دی د خپل واس پورې هر سړی ظالم دی د خپل واس پورې ځان به څوک نږدې کې د بل کس پورې او وایي پښتانه سپوږمۍ ته وختو دوه سوه نه ختي په باس پورې او زه هم کنډاس ته هم کنډاس اشولې لاړې ښایسته ځواني نه خلاص اشولې اوس راته ودرېدې زه ستړی ما شي چې د شپېتو کالو نه پاس اشولې چې د ځوانۍ نه شي نه ووتې لاړلې اشنا د خې نه ووتې او ماشی او گرمی و بجلی هم نوا شوخ وی چه ده ده غشپی نوا تی او یو غزل دی سا ارشاد جی او لاره ما بوداشم خوادر اتا چاوانه که لاره ما بوداشم خوادر اتا چاوانه که هر سن خطا شم خوادر اتا چاوانه که او مخ می گنجی گنجی خلوم تشه ده غخونو نه مخ می گنجی گنجی خلوم تشه ده غخونو نه
زان تا پجاڑا شم خو اتر اتا چا ونه ډیر ډیر زبردست امور به می وای چې می جنې در تلی دلی دا مور به می وایل چې می جنې در تلی دلی هسی په ډاډا شم خو اتر اتا چا ونه او کله به مزان د مور او پلار نه مار ور کړلو بیا ور په خلا شم خو اتر اتا چا ونه ډیر اعلی ډیر زبردست ډیر په چلول باندې پیسې نه خوړلې دي او سوز الله تعالی شوم خو در اتا شاونه او اوس د کلی خلکو اوس د کلی خلک په ماټو کې مسخره کوي اوس د کلی خلک په ماټو کې مسخره کوي خلکو د خندا شوم خو در اتا شاونه کوي نشو په نصیب کې ما ساده کې وزاړه غوندي زور شوم بابا شوم خو در اتا شاونه کوي ډیر مننه ډیر مننه د فکر ټال کې مې پټال ناستوي لکه خپس مې په خیال ناستوي او ما ته غور زی دیږي ګولې ته چې واړاوي په دیوال ناستوي او والا که څوک هم ورته خرا ور کوي داسې سړی ته یو کال ناستوي والا که څوک هم ورته خرا ور کوي داسې سړی ته یو کال ناستوي او سر د بیواره ګراو په ګوتو سپګو د لاسه په جنجال ناستوي او تا د صادق په زړګي اور بال کړلو ته چې په خوا کې د کولال ناستوي د مرګر په مزرات سره د زته سنجیده غزل ما ډیر شوق وي سنجیده کوم بیا نه په مزاخیت ووري نو هغه سنجیده غزل ملیکلو سره د زل خو بزم بيخي مزاخیان لیکم سره هر وخت منزل نه لري په مزل کې پاتې کېګم هر وخت منزل نه لري په مزل کې پاتې کېګم مصرای مدمینه په غزل کې پاتې کېګم او زما په دلی دو د اداګانې ټوله لاړې ویخته يم د زوال دستاور بلکې پاتې کېګم او د ګیډ د ډوډې د لاسه څوکم ملګرو جونګړه مې پرې خې د محل کې پاتې کېګم او کسبه ګاره نه جوړ شي یاره خبر نه وي چې تا د تور زلپ په ځنګل کې پاتې کېګم کسبه ګاره نه جوړ شي یاره خبر نه وي چې تا د تور زلپ په ځنګل کې پاتې کېګم او د دوو خزو د لاسه په ماداسې کني وشوي د کور نه تختیدل هم هوټل کې پاتې کېګم जी दावो सादिक सरगर्दान कोहाट सखादी तालुक वी डेर शकलाम मुंग तबड़ान देखा अख्तर उराज हम दे हिला दे ची सोक कतुन की दी ददी सखबा माजूज हम भी कतुन को रोजा हकीकत खबर है दा यो सबर आजमा मरहला मुंग वर्तवे देशु द अल्लाह तरफ ना यो इम्तिहान विद इंसान कमूंगा मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू सर वगोरो نو روجا د سیحت لپاره هم یو خصیص بیو حقیقت خبره ده احمد چې د روجا سړی نشي نو هر مخامه یو د اختر په شان بالکل اختر په شان او روزه چې کومه ده د انګریزانو ریسرچ کړی ده چې په کال چې په میاشت چې دوه نیمه ورځې روجا د سیحت لپاره ضروری ده او په دغه حساب سره په کال چې یو میاز برابرېږي نو دا ډېر بهترین شاید سیات دی پاره او زه خدا نه کوم دا هیو د افسوس مکان دی چې سوی دک د دې روزه نه محروم وي بس خو قسمت خبرې مر داول فکر ته زه دعوت ورکوم چې هغه روشي خپل کلام مشتوران دي کی مر داول فکر گاونډي سپای دی اغه نه لنجا جوړ شوی دعا وروي روزه چې وږي اے جی دا اوس تیرا رژاک شو جی الله دا توس دنه وسوتی په میش خو تیرا شو امین د گاونډي سپای مې غریږي خیر ته پاړ پچار دای د گاونډي سپای مې غریږي خیر ته پاړ پچار دای دل دې میجو لاګه جیږي خیر ته پاړ پچار دای په خنده کې هغه د دای د چر کټ کټ ور بدل دل شهره په خډه دیږي خیر ته پاړ پچار دای اور دے دش دے وسپیتا ویل چ ون ستام کا اور دے دش دے وسپیتا ویل چ ون ستام کا زیای می دے ور چ نکری جی جی خیر تا پاڑ پ چار دای چ زیای دے سپای نس کرابی پ تو ستے ری جی بشیر صاحب چ زیای دے سپای نس کرابی پ تو ستے ری جی ڈیر دای تل پک تے ڈور امڑی جی خیر تا پاڑ پ چار دای شذ چ ولی د خپل مڑ پ زوٹا زوٹا بیائی شزچه ولی د خپل مړه په زوټه زوټه بیاي وړ کی د سپینه نداري جي خير ته پړ پچار دای چې داس پاینوي بزرا دولته وډيره ګرونه چې داس پاینوي
چه داس پای نوای گزارا دولتا و ډیرا ګرونا شزا په دغی رنگ راغیږي خیر ته پاړ په چار دای ژوندکای می غیشتا ک په وینه کښ پټ سایه ورکا ژوندکای می غیشتا ک په وینه کښ پټ سایه ورکا گاوند و سپیتا نکاریږي خیر ته پاړ په چار دای شزا ای ویای و ملتا چې پرژدای باسکا دغه پایت نه شرمیږي خیر ته پاړ په چار دای کورته مې یو وړ خپل رنکای لشکی احساسا مشوا کورته مې یو وړ خپل رنکای لشکی احساسا مشوا شزا و موته ہے شیجی خیر ته پاړو بچار دای ډیر مننه کورته مې یو وړ خپل رنکای لشکی احساسا مشوا شزا و موته ہے شیجی خیر ته پاړو بچار دای ویای و موته خو کو زیاړې د خندق پلوري ویای و موتا خوکوز یاڑے دے خندق پلوری ویل چھ میڑم میں دائیسی جی خیر تا پڑھ پچار دائی مو ویر تا ویل چھ شد غلے کنی خلا دے تیرا شباب صاحب مو ویر تا ویل چھ شد غلے کنی خلا دے تیرا دے ویل چھ دمرا چھ ڈاری جی خیر تا پڑھ پچار دائی مو ویل چھ ندو دا دے دور کی ساز ووس ویر دریمو مو ویل چې نه دوده د ډور کیسه زووس ور درمو لوانای نه دای شپې یی خیر ته پړ په چار دای واه جی واه شزا می غلی کړه روان شو زه سړای پویم واه ګرام خو زه هم وکنه شزا می غلی کړه روان شو زه سړای پویم دای دې ټیپک سره رسی جی خیر ته پړ په چار دای واه واه ډیر اعلی مو خو چې خله ور وی ته ولا دار داز ونی واه مو خو چې خله ور وی ته ولا دار داز ونی واه د پښې ته زور ور ک پاره جی خیر ته پړ په چار دای واه زه په تور خور لوند کړه دای جیل ته لوړم شزه مخبرګې پته کیږي خیر ته پړ په چار دای یی چې زه په تور خور لوند کړه دای جیل ته لوړم شزه مخبرګې پته کیږي خیر ته پړ په چار دای و وټکی ته سره نوست خپل شپږ غوړي و وټکی ته سره نوست خپل شپږ غوړي فقیره تل د غسه کیږي خیر ته پړ په چار دای دے نمخ چھے چھے تاسو مخت شاعر رو گوڑو زبا یوا کیتا ہوا ہے آ دا درویش او دا لڑم کی سرا یاد شولا آ دا درویش او دا لڑم کی سرا یاد شولا زد دوستار جوڑاوم تا ٹک پتندی را کوی چھے مینہ نکڑے نو ورزا گولا پا مخا دیخا چې مینا نکړې نو ورځه ګل په مخه دی ښا نور سه خدای نه چې ما ته به روزي راکوي زبردست زبردست جی قدر منو کتون کو څنګه تاسو دا سبا مونږ خپل پروګرام مخ په وړاندې هم ورو کتون کو دا مونږ چې کوم سیمه ته راغلی یو دا د بنو ډومیل سیمه دی چې دا ډېره پاتې سیمه دی او دا هم حقیقت دی څنګه مونږ زړه غواړي چې پروګرام ښه نه په ښه انداز سره مونږ پیش کړو او دا چې سو کتون کی هم دی سو گوری دات معزوز هم شی دا چی سمرا همرا غلی دی دا اغا شاعران دی چی دی تا دیر کم موقع ملاو شوی چی دی راشی او پا سکرین ما دی خوزا مونگا با دا خبر نیوز پا اغا بانده دا کو شش بی چی مونگا دا سی خلق را مخی تراولو چی دا دی حوصلہ افزائی همو وشی کتون کو مونگ با پو پروگرام مخ پا وران دی ورو زبا اس دعوت ورکم مجبور سرا دی تا چی آغا روشی خپل کلام مشتا واوروی مجبور سرحدی نظم دای تل په بکراشی وی د ټوله خلک نیو خپادو بی بیرن یو خپادو تل په بکراشی وی د ټوله خلک نیو خپادو بی بیرن یو خپادو و د میش په دغه خوشولی ټوله د نیو خپادو بی بیرن یو خپادو گریر تا تخفا چی دی ٹیپکی دی لاوڑی ویری شلای خوانای چی دی سکون دی سپڑی ویری چی دی اکسن صاحب دا مخت سومر پڑی ویری گریر تا تخفا چی دی ٹیپکی دی لاوڑی ویری شلای خوانای چی دی سکون دی سپڑی ویری چی دی اکسن صاحب دا مخت سومر پڑی ویری دی بایزتی چی میش پا دو اخری سامیو خپا دو بی بیرانیو خپا دو عزیز صاحب ورنه ارچک شیدا پسول په مینات نه کیږي چې ګړ په چکو غنی دا په بل کې مات نه کیږي تن غرب چې نه ویدا په نور مذاکرات نه کیږي ورنه ارچک شیدا پسول په مینات نه کیږي چې ګړ په چکو غنی دا په بل کې مات نه کیږي
تن خراب چنوی دا په نور مذاکرات نه کیږي د چمبنه غوند او خود ګرځي چې دوه خپاتو به بیرن یو خپات چې څنګه درې می بیاراونه می پټکای په سر کو میشته د سل کښما بشکول پانډیکای په سر کو واه شه کو ورځ دے پګړای د صبر ار سړای په سر کو چې څنګه درې می بیاراونه می پټکای په سر کو میشته د سل کښما بشکول پانډیکای په سر کو واه شه کو ورځ دے پګړای د صبر ار سړای په سر کو امیش په میش لګوي دفعه 302 خپاتو به بیرن یو خپات واه او لږ یې کابوزی لږ یې کابوزی خیر دی داسې ورکوي دا نه ورکوي دا نه په میش خو ګرونه داس ډیره ستړیاوي دا نه او د میش فریجینا مراوریږي پرتاوي دا نه لږ یې کابوزی خیر دی داسې ورکوي دا نه په میش خو ګرونه داس ډیره ستړیاوي دا نه د میش فریجینا مراوریږي پرتاوي دا نه او نازک مزاج د اسمون شه په برښنو خپادو به بیرن یو خپادو او پدا بلپینا په بابوزی مې کولمه وس ویزی پر وردیګار خدا کورینا دی وبډې وس ویزی ایم ان ګون ایم پی ګون د خدای پسې وس ویزی پدا بلپینا په بابوزی مې کولمه وس ویزی پر وردیګار خدا کورینا دی وبډې وس ویزی ایم ان ګون ایم پی ګون د خدای پسې وس او مجبور ده د ته په دا غژغه دو خپادو بی بیرن یو خپادو ډیر لږ پانی زنده باندې نو څه یای پروګرام داسې جاری شوتی دا مجبور سره دی چې د جلای د لاسه ډیر زیات تنگ وو او تاسو د دې د کلام هم واورید کتون کو اوس به مونږه عمر حیات خان خاورې ته دعوت ورکو د لاسونو په پړکا سره چې هغه راشي خپل کلام وایي نظم دای د منصب چکیم کردار دا مش په ماشرا شي باب نه نکل کړی دی لکه ودرنګا تا چې وږي کی دړون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او د معاملې نه چې خبر شي وج په منډه ورسی د معاملې نه چې خبر شي وج په منډه ورسی د چا په غوړه شه د ستور د چا په ټنډه ورسی لکه بیمور تا چې د ورانا ډاکټرون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي چې څنګه رل سی راغ د مړای او د پیسې وکو چې زون یې نوی ډاک مجال شته که کیسه وکو لکه وسکات ته چې د مړی ملاون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او کما ملاوا د غریب او د ملدار سړی کما ملاوا د غریب او د ملدار سړی د غریب فل ډاډه کو وکو دا سه لیار سړی لکه پټپ شه جو چرګه د چرګون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي ډیر مننه او غزای کی ساوی غزای کی ساوی خو وغیژه ته ورسوي غزای کی ساوی خو وغیژه ته ورسوي مژون ستی ور ختم شي و میژه ته ورسوي سوک تلوانډي په لړمین سوک په دګیون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او زنه وای و طرف ته شي زنه و بل طرف ته ار یو کوشش کو چې پیسې ول کو خپل طرف ته او لکه واجب ته د وسکاټ چې ګن کپن خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او اما ملزن کو اسویلی چې دا مو څو وکړل اما ملزم کو اس ویلی چې دا مو څو وکړل باس خو کا دور سره خلوص شوی خدای دا شو وکړل بیا مو کې ورک چې مشتي په کو پلاوډون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او یو سپین پټکای او زیړ دستور چې گا شاملا و ټیم بی بیا شی منصب چې خړ وسکاټ ته پونچا و ټیم بی او لکه د چرګ چې مکی ته مرغون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي او دا خو منصب شو چې دروښایې وا بلا بالو دا خو منصب شو چې دروښایې وا بلا بالو خلک بولی دویګیر زه بشکولا بالو په نراو لکه په لره تم به غلون خوشیږي دا سه د خلک معاملې ته منصفون خوشیږي ډیر زبردست چې دای دوه واکو ته یای چې وکیل رغیږي د نراونه لکه یو ځای خود کفیل رغیږي لکه اون ته چې سبزې د کندرون خوشیږي دا سه خلک معاملې ته منصفون خوشیږي ډیر من ډیر جی قدرمنو کتونکو پروگرام دغه شان مخ په وړاندې ورو
اوس به مونږ دعوت ورکو نئی ماتي خیل ته چې کوم دا پروګرام روان هم د دې په ځای کې دی د دې خصوصي او مرسته یو کومک مونږ سره د دې د اختر د پروګرام کړي سمره هم بندوبست نئی ماتي خیل ته به مونږ دعوت ورکو چې هغه راشي مونږ ته خپل کلام واوري نشته وقتی نه یو سندره غوندې دو بلکې تو سره یو ډېر ملګری ته محترم استاد نشناس ایو غزال یو دوی ولې د پسپینا جمانیل ورنګا و نو زه د نشناس صاحب نه ډېر په معذرت سره د هغې په غږ چې لکه مو څه لیکل کړی دي په دغې طرز باندې ولے دے پس پینا جاما نیل ورنگاو ہلاستا خو مارو سترگو پما اور ولگاو آدے عزیز صاحب ہوندے مو داس ویلی دی ویلے دے پس پینا ریرا زون و شرمو او ویلے دے پس پینا ریرا زون و شرمو اللہ خپل مسائی دے پریش و بل دے خڑا پوان بل دے خڑا پوان او خپل مسائی دے پریش و بل دے خڑا پوان بل دے خڑا پوان دزڑا شیشا دے خدای سپا کادا دکا دے میر او دزړه شیشه د خدای صفا کده د کده میر کڼې په دا تاس په خو ګروندې جنتی نه دا د کده ویلې د پس پینا ریرا زون و شرمو او خپل مسای د پریش و بل د خپلو بل د خپلو تمه تربیر غلط و شاید د کده میر تمه تربیر غلط و شاید د کده میر کز دی ولی در نتر پو کې میا نا د کده ویله د پس پینا ریرا جون و شرمو او خپل مساید پریش و بل د خپل پو بیا مردوڑا دنیو ما بولا مایا نا داد ویلے دے پس پینا ریرا زون و شرمو خپل مسای دے پریش و بل دے خلاپو بل دے خلاپو دا آخری ٹپا دو چھے دے خدای خپل شستی خو بل شادہ دکا دے میر دے خدای خپل شستی خو بل شادہ دکا دے میر دا جمنی آوار دستور دے شتان پریش دے نا دا دکا ویلے دے پس پینا ریرا زون و شرمو خپل مسای دے پیش و بل دے خلاپو بل دے خلاپو دیرا مانانا دیرا ویسو رو بولی بشیر احمد زی رو بولی چکم دے ڈومیل دائی آغا و مشتا خپل کلام رو واورا دی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دی پروگرام ټول کتین کی ملګری تا او چکی مو نوست ملګری دی دغه ټول ته د وړی کی اختر مبارکی وی او او د اختر ورځ د چون کې هغه په مناسبت سره مو د لشکي ډیر مزاخ لیکلای دی نصیر اعظم صاحب بیاي چې تو چې غلغل رو قتل منزه نه پیدل تو چې غلغل رو قتل منزه نه پیدل پټو د غوشو رو ته چې چل منه زه نه پیدل آچه رکی بوکڑا پا مو پوره پچال خبره آچه رکی بوکڑا پا مو پوره پچال خبره
تو پڈا کا خلخان دل من زنه پیدل اوس دے اخپل پر دی پے دوش ول چ پمینا پویش وے مخدوم صاحب اوس دے اخپل پر دی پے دوش ول چ پمینا پویش وے اول د نوی چوک اخپل من زنه پیدل او آغا پا تور مخصیتان کشلیا ده کمر پا غوڑا آغا پا تور مخصیتان کشلیا ده کمر پا غوڑا تو چه لوی شوراول من زن پیدل او نور او آر سڑی پا غیش پوری پا جار نیوله عزیز صاحب نور او آر سڑی پا غیش پوری پا جار نیوله خالی ده زمانه کول من زن پیدل مننا نور او آر سڑی پا غیش پور پجار نی ولی خالی ده زمانه کول منه زن پیدل او ده اید پا وریزو راکی بون چه درتلل داله داله ده اید پا وریزو راکی بون چه درتلل داله داله مو پا داستر گلی دل منه زن پیدل او تو پا زده بونده خطله ده بشیر احمد زی تو پا زده بونده خطله ده بشیر احمد زی دو پس رستر گژړل منه زنه پیدل ز احمد باخیل چې په دې مشاعره چې تاسو سره مرستيالم په دې شعر با ز تاسو سره چې کومه دا ملګرتیا پای ته ورسوم چې ستا دراتلو پلار د گرد نسیوا هیس نوینم ستا دراتلو پلار د گرد نسیوا هیس نوینم الله درا ول شیرین د سبب نه بغیر زبردست جی قدرمنو کتونکو څنګه تاسو د دې پروګرام وخت هم اوس پای ته رسی وړو کې اختر دی روزه به ډیر زیات تنکړی هوي او د مونږ چې کوم قدردان شاعران د لرو پرتو سیمو نه راغلي د دوی هم زه مشکور یم چې دوی په دې اختر په دې مصروفه ورځ کې دوی راغله او دې ځای په دې پروګرام کې برخه واخیسته او په خصوصي توګه د نعیم هاتی خیل د دوی هم زه مشکور یم چې دوی په دې ډومیل سیمه کې دوی دا پروګرام ارینج کړ او دوی دا غو تکلیف هم وکړ قدرمنو کتونکو هیله دې زمونږ دا کوشش وي چې هر اختر ته یو مختلف ځای باندې مونږ یو په خ انداز یو خ پروګرام وکړو دا چې څومره شاعرانو دا د دې سیمې سره تعلق لرونکو دغه شاعران وو چې د دوی نه څومره هم کې د طنز او مزا باندې دوی خپل غزلونه خپل مزایا کلام دوی وړاندې کړ ګرانو قدرمنو کتونکو زه نصیر اعظم محسود سره د احمد اباخیل تاسو څخه به زه د ډومیل څخه اجازه غواړم د خدای په امان کی پورے زنگاوے نشاتا چاکے زنگاوے نشاتا چاکے
چاکه